بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نن چې کوم ویډیو دا دا زمنګ د پی کے ٹی وی والا مبارکی دا چې نن سبا دا غو په خپل منځ کې اختلافات د درې وڼو راغلي د کامران او د اساق او د عدنان هغه اختلافات چې کوم دي نو هغه په دوه شیزونو باندې راغلي نو اولیس کوم شیز چې دی نو په پیسو باندې ځکه چې دوی په پیسو باندې د یو بل سره لانجه کړله یو بل ته دا خبرې کړلي چې تا پیسې ډېرې واغستې او ما کمې واغستې نو په دې باندې د دوی یو بل سره اختلافات راغلي او دویمه خبره چې کومه ده نو هغه په پلی بټن باندې ده دوی ته راغلله پلی بټن او هغه په پلی بټن باندې درې وڼو دا اختلافات دي یو وایي چې پلی بټن ماله راکه او بل وایي چې ماله راکه او بل وایي چې ماله راکه نو دوی په خپل منځ کې په دې باندې وران شوي دي ځکه چې د پی کے والا نورې دغه نه راځي ویډیوګانې ځکه چې خلک یې په تمه باندې ناست دي چې د پی کے ٹی وی والا چې کوم دي نو دوی به ویډیوګانې راځي خو دوی څوک خبر نه دي چې دوی په خپل منځ کې اختلافات راغلي او هغه په پیسو باندې او په پلی بټن باندې وران شوي دي د یو بل سره ځکه چې یو بل سره یې جګړه هم کړله نو ملګرو دا ویډیو چې کومه وه نو دا زموږ د پی کے واینز والا په باره کې وه ځکه چې د هغو د خپل اختلافات دي د هغو ترمنځ او سټارټ دي چې کله د هغو اختلافات ختم شي نو بیا به نوې ویډیوګانې راځي نو ملګرو که دا ویډیو هم خوښه شوي نو ویډیو لایک کوي چینل سبسکرایب کوي اوس مالا اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.